پښتو ادب کې کم درې مکتبه دي، کم تاټ اپ سکولز، د خوشحال، د رحمان، د حمید دی. دا به بیا وایي د ځورېدو سبب مې نه و، ځورېدمه ماښام د خپل وجود له بامه دم په دم لوېدمه ماښام. لکه څنګه چې د خلکو څېرې یو له بله جلا دي، دغسې د عزیزې کلام له نورو شاعرانو جلا دی. رنګونه د ښکلا باندې باچا خان ایوارډ ورسېدی، یعنې د باچا خان ایوارډ پر دغه کتاب ورته ورسو. نو شاعري ده په املا کې څه نه څه مشکلات شته. په کومه میږي کې چې اذان وکړي هغه نه اورېدل کېږي، ولې هغه میږي وري پر لګډ وي، اوازونه یې زیات وي. هغه اذان چې دی هغه زه عبدالسلام په تاسو باندې ګرم یم چې کاوی په لنګو میږو کې اذان ما حیران باندې کړم داسې یم زه او وخت به بیا دا فیصله کوي چې د دې خاورې، د دې قام، د دې ژبې شعور او ژوندی ساتل په هغه کې کار او کردار د چا و. یو جهان مننه محمد نبي او د ده پوره ټیم په یو داسې خودغرضه ټولنه کې، په یو داسې زرپرسته ټولنه کې چې د ځان در سایې لاندې ژوند دی، د ځان و اخواته د بل د کار، د بل د فکر، د بل د خیال هېڅ ستاینه نسته، ژوند در ځانه پوره کوي. خو محمد نبي او د ده پوره ټیم د ده ملګري، زه په دا ښار کې د دوی هلې ځلې وینمه. زما گئی دی رشک پر وسي چې دا څنګه ټولنه شوله چې ټوله مړه ده او ژوندي پکې څو دي. دا چې په دا کم ځای نن موږ ناست یو، محمد نبي په دې خبره ګواه دی چې زه عصمت الله ظهیر، نقیب الله اکلزی په پښین کې د یوې لایبرري دپاره موږ یو دومرې منډې وکړلې، یو دونګې ځایونه لاړو، او دا وخت نه زه د چا ویره لرم نه د چا خوف لرم، د کتاب د قلم سړی یم. د پښین په هغه وخت کې زموږ په دې سیمې کې یو داسې منور ښار و، د هیلم په حواله، د هدف په حواله، دا نیشنل سینټر، دا هغه نیشنل سینټر دی چې د دې پیداوار فیض محمد شهزاد دی، عصمت ظهیر دی، محمد رضا شهداد دی، محمد نعیم آزاد دی، او سرپرستی بیا چا کوله؟ پروفیسر صاحبزاده حمیدالله صاحب، پروفیسر راز محمد راز صاحب، قدرمن عبدالباری عاصر صاحب، قدرمن غلام محمد غلام صاحب. دا ټوله خاورې سلو، خاورې نور نه سلو، بلکې موږ د سینټر سره، موږ د هدف سره، موږ د فکر سره بلد کلو دی نسته. خو دوی یو داسې نالونه ولګولو چې هغه نالونه ته وینې نن بردارې درختې دي چې د دوی په لار روان دي، د څو کتابو مصنفه دي. نو په دغه حواله د محمد نبي نو بیا موږ دغه لایبرري له منځه ولاړه، ولې ولاړله، چیرې ولاړله، چا ویړه، پر دا هېڅ خبره زه نه کوم، او ما چې کړې ده ورسېدلې هم ده. بیا د لایبرري دلته ضرورت و، دغه زه ومه، نقیب الله اکلزی صاحب و، د عصمت الله ظهیر و، تلو الله د دا نه پورې چې دا نن تاسو کې ناست یاست. زه و جج ته عدالت یم پیش کړم، یعنی داسې خلکو پیش کړم چې هغه د قلم و د کتاب و د فکر تللي خلکو چې دا ګورو چې غواړي، د هغه پروا مې هم نه وساتله. بیا دلته یو ډیوټي کمیشنر و بادینی صاحب، زه دا ټوله کریډیټ، دا ټوله سعادتمندي، دا نن چې موږ ته کې ناست یو،
د الله فضل و د هغه ډیپټي کمیشنر بادیني صاحب برکت و چې دغه ځای موږ سره کول وکړي او را ثابت یې کړله. بیا افتتاح وکړل، بیا کتابونه راوړو. ما اوس دا لایبرریان دلته ناست به نه وي، بیا وري پوښتنه جن وکړه چې د دې لایبرري ته تر ګوردو زیات کتابونه چا راوړي دي. زما سره چې پراته وو، د ظهیره سره چې پراته وو، دا ټوله موږ ورکړو دغه لایبرري دپاره. او نن یې وګورئ چې دا د کلاسونو کې کېږي. دا زه لږ ما زیات تعارفي خاکه در وښایم. بیا په دا لایبرري کې نن سټوډنټس راځي، خپل سبقونه وایي، څوک د چش تیاری کوي، څوک د چش تیاری کوي. او د هغه سره سره داسې علمي ادبي فکري مجلسونه دا څوک کوي، دا یو ژوندی غواړي. دا ژوندی دا ټول په دا ښار کې په دا خاوره کې تا وګوره بازار هغه دی ډک دی. د علم تږي نسته نه، د کتاب تږي نسته، د قلم تږي نسته. الله کې بهترین احتیاط، بهترین ضرورت چې د پرون هم ضرورت و، د نن هم ضرورت دی، د سبا هم ضرورت دی، هغه قلم او کتاب دی. پر دې څوک نه راغواړي چې اوس دلته یو دیګ ورته کښېږدي چې خیرات دی، نه، دا ټولو پر دا روان وي. نو ته چې څومره د کتابه سره لرې یې، دغونکې به د ټولنه لرې، د ژونده څخه به لرې. پر بچیانو باید چې رحم وشي، پر نسل باید چې رحم وشي، پر قام باید چې رحم وشي. دغه محمد رضا شهزاد ما پر څنګ ناست دی. داسې نه چې زه د ده په موجودګي کې وایم، د ده ترانې د محکوم قوم د مظلومیت د حق در کمه ځایه د ساز و د حواس د ترنم و د کلم د فکر او د مطالعې د لارې وړ دغه ټیکه به نو یې کړه، دغه خلکو اخیستی. او بیا موږ کوو، ستړي نه یو. نو زه راځم نن خپل اصل موضوع ته، چې دغه موضوع چونکې کتاب و قلم سلسله ده نه، نو زموږ د نن کتاب یا د نن شاعر چې دی هغه محترم قدرمن عزیزي سیرت دی، د ښکلا رنګونه. دا د اوله شعري ټولګه ده. لکه ما چې درته وویلې چې د هدف ډېر اړخونه دي. د غزل بیا ډېره باریکبیني غواړي نه، هغه یو خیال لکه دریا په کوزه کې بندول. ولې په دې کې تلمي ده. مثلا تلمي زه یو لفظ واخم کیسه نه درته کوم، تاسو ټولو کانې ته خپله رسېږي نه په دا د تلمیه. مثلا زه یو نوم واخم پیرهون، نوره کیسه نه درته کوم، دغه تلمي ده. یا زه دا ووایم چې یو بله تلمی در وښایم یا مثالونه یې درکړم، نو دا د تلمیاتو د په شاعري کې دا تلمیات دي. زما د خبرې مقصد دا دی چې پروفیسر صاحبزاده حمیدالله صاحب، محترم عبدالباری اسیر صاحب، راز محمد راز صاحب، او محقق مورخ منور عبدالکریم بریالی صاحب، او سیال کاکړ چې ولی محمد سیال کاکړ نومیږي نه، د دغه پښین سرانان. دا زموږ هغه مشاعر، هغه مشران چې دغه نیشنل سینټر په مشاعرو، په مذاکرو، په کانفرنسو، په مجلسو را منور کړی دی. د هغو هڅې دي، د هغو هلې ځلې دي چې نن یې د هغه پر قدمو موږ روان یا جنلیري، خو بیا هم یو محفل جوړ کړو. نو در کومه حده چې د عزیزي سیرت خبره ده نه، دا شعري ټولګه چې کومه ده د اول تخلیق دی، اوله شعري ټولګه ده. په دې شعري ټولګه کې لکه دا کم چې ټایټل دی، کم چې نوم دی، کائنات څومره رنګونه لري، انسان څومره روحونه لري، انسان څومره مزاجونه لري، انسان څومره طبیعتونه لري، او د هر یو نفسیات جلا، جمال جلا، کمال جلا، ذهن جلا، فکر جلا. دغه ټوله د په شاعري کې راوړې ده. مخکې در دې چې زه مزیده خبره مخته بیام، زما پر څنګ زما ملګری، د سنګر ملګری، د ادب تړلی ملګری، خوږاوا شاعر او د ترانو د ترنم یو دنیا
محمد رضا شهدا زما سره پر څنګ ناست دی د عزیزي سیرت په حواله به د ده کلام او د ده انتخاب چې کوم دی زه بلنه ورکوم قدرمن محمد رضا شهدا ته چې دی خپله خبره د ده د کلام سره ستاسو مخ ته کښېږدي. شهزاد صاحب ډیره مننه. د قدرمن عزیزي سیرت صاحب رنګونه د ښکلا پر دې باندې تا ډېر مجلس وکړي، ډېر ښه رڼا دې پر واچوله. زه رضا شهدا به هم یو څو کرښې ستاسو په درانه خدمت کې ستاسو مخ ته وړاندې کړم. د پروفیسر شهزاد صاحب او د محمد نبي په مجلس کې ناست ځوانان د ټولو په اجازه د عزیزي سیرت د کتاب پر شا باندې یو غزل ده. د زورېدو سبب مې نه و زورېدمه ماښام. د زورېدو سبب مې نه و د زورېدو سبب مې نه و زورېدمه ماښام. د خپل وجود له بامه دم په دم لوېدمه ماښام. واه دا به بیا وایه. د زورېدو سبب مې نه و زورېدمه ماښام. د خپل وجود له بامه دم په دم لوېدمه ماښام. زه رضا شهدا ورته وایم موږ د ملګري یو بس نور به موږ د ملګري یو بس نور به نه زورېږي ماښام. موږ د ملګري یو بس نور به نه زورېږي ماښام. نه به د خپل وجود له بامه څخه لوېږي ماښام. موږ د ملګري یو بس نور به نه زورېږي ماښام. نه به د خپل وجود له بامه څخه خلوېږي ماښام. او د بک کلب په دې غونډه کې رابلل سوو درنو کتونکو اورېدونکو اجازه غواړم ستاسو مخ ته د ډېر قدرمن لیکوال شاعر ادیب عزیزي سیرت صاحب زیار او د دوی د لومړي چاپ سوي رنګونه د ښکلا نومي کتاب باندې څه نه څه غږا وکړو. ډیپټي کمیشنر پشن کتابتون یا لایبرري ته نن په دې نیت راغلي یو چې څه واورو څه وګورو. بک کلب یې د پروګرام نوم ایښی دی. نن د سیرت صاحب رنګونه د ښکلا ورځ ټاکل سوې ده. ویاړو چې زموږ په دغه سیمه کې څوک شته چې د کتابونو سره مینه لري، د لوست سره مینه لري. خلکو ټیګور، ارسطو، افلاطون، خیام ولوستل، تر موږ یې راورسول. موږ حبیبي، عبدالله حبیبي، خوشحال، رحمان، کاروان، سلام بابا او دغه نور خپل ډېر مشران لیکوالان تر چا ونه رسول. په سر کې د ډېر قدرمن محمد نبي پښینه مننه کوو چې د دغو غونډو اهتمام کوي، د لیکوالانو حوصله افزایي کوي، ډاډ ورکوي، ځوانان له نورو ځایونو راګرځوي، مطالعه او لوست یې رابولي. زما په هند به تر دې ستر کار نه وي. عزیزي سیرت په رنګونو د ښکلا کښې 109 غزلې خوندي کړي دي. 7 پکې آزاد نظمونه دي، 3 پابند نظمونه دي. رنګونه د ښکلا ستاسو مخ ته پروت دی. درنو کتونکو او اورېدونکو ورباندې پروفیسر
قدرمن فیض محمد شهزاد صاحب، ګل رحمان رحماني صاحب، ډاکټر جمیل رحمان صاحب مقدمې یا سریزې لیکلي دي. د درو واړو یې کورونه ودان چې سیرت څومره دی هغه ډول یې بیان کړی دی. د کتاب د چاپولو په کار کې ثاقب کاکړ ورسره بې حده مرسته او کومک کړی دی. ثاقب خپل هم شاعر. نو دلته سیرت په یو ځای کې وایي سیرت زه لکه بهلول خالي لمنه راغلم. سیرت زه لکه بهلول خالي لمنه راغلم. بیخي د جمال او کمال ډکه شاعري ده، صوفیانه، عشقیانه، جمالیاتي، فلسفیانه، ملي، غرنۍ، حماسي رنګونه لري. واه ډېر ویلی سو چې په نوي زیږد کې ډېر ځلاند ستوری دی، لکه څنګه چې د خلکو څیرې یو له بله، لکه شهزاد صاحب چې وویل، لکه څنګه چې د خلکو څیرې یو له بله جلا دي، دغسې د عزیزي کلام له نورو شاعرانو جلا دی. یوه خبره سته خاص د عزیزي پام دې خبره ته را اړوو. پښتانه زیاته برخه د پښتو او ادب سره نابلده خلک دي. پښتانه زیاته برخه د پښتو او د ادب سره نابلده خلک دي. سیرت صاحب ته زه له خپله ځانه له خپله جانبه دا عرض کوم چې ستا په کلامونو کې د لغاتو زیاتوالی زیات لیدل کېږي. پکار ده چې نوره شاعري داسې ونه کړي په ډېره اسانه پښتو کې دی خپله شاعري وکړي او زموږ دغه کام او زموږ دغه ولس د ده په شاعري پوه شي. دی په یو شعر کې وایي تیاره به مخ په رڼا مینځي شپه به خاندي ورته. تیاره به مخ په رڼا مینځي شپه به خاندي ورته، داسې امید خو مې ساتلی دی له وړاندې ورته. تیاره به مخ په رڼا مینځي شپه به خاندي ورته، داسې امید خو مې ساتلی دی له وړاندې ورته. ډېر خوشحاله سو چې عزیزي صاحب ته رنګونه د ښکلا باندې باچا خان ایوارډ ورسېدی. یعنې د باچا خان ایوارډ پر دغه کتاب ورته ورسو. نو شاعري ده. باچا خان ایوارډ ور په برخه سو. په کار خو دا وه چې ریاست هم لیکوالانو ته په کال کې ښه ایوارډونه او د هغو سره یې مرسته کولی. زموږ خپل ریاست، زموږ خپل هیواد د دې فورم یا دغه مجموعې له اړخه خواست کوو خپل ریاست او خپلو ادارو ته چې د شاعرانو او لیکوالانو لپاره ډېر څه وکړي. موږ خو دومره توان نه لرو چې کتابونه او یا نور مواد په خپله چاپ کړو. ومې لیدل چې د سویډش اکاډمي د هنګري و یو ادیب او مصنف لازلو کراسینا هورته چې د هنګري اوسېدونکی و، هغه ته پر خپل کتاب چاپېدو باندې د نړۍ ایوارډ ورکړي. نو زه رضا شیدا یا موږ نور لیکوالان شاعران په دې خبره ویاړو او ډېر په خوشحاله کېږو چې هغه حق یې وه حقدار ته ورساوي. نو رښتیا هم عزیزي سیرت د ایوارډونو مستحق دی، خو موږ دومره بدنیتي او کمزوري خلک یو
چې دا هم نو زغملی چې سیرت ولې داسې شاعر دی او یا داسې شاعري ولې کوي. دی په خپل یو شعر کې وایي وایي بغض حسد او یناد ټوله ستا په فکر کې دی. بغض حسد او یناد ټوله ستا په فکر کې دی. که نر یې دغه جام په لته باندې ډک ووهه. واه واه څومره ښه اشاره. بغض حسد او یناد ټوله ستا په فکر کې دی. که نر یې دغه جام که نر یې دغه جام په لته باندې ډک ووهه. ته یې رد کړه نو خو دغه یم. واه. او د یو بلې غزلې یو دوه شعر دي. عزیزي سیرت صاحب وایي وایي دنګه چناره دنګه چناره تا لیده ستا په سایه کې غزل. دنګه چناره دنګه چناره تا لیده ستا په سایه کې غزل. نن مې لیکلې ده په تنګه پیرایه کې غزل. واه دا بیبار. دنګه چناره تا لیده ستا په سایه کې غزل. نن مې لیکلې ده په تنګه پیرایه کې غزل. او تنګې کوڅې ګوره او تنګ تنګ مکانونه ګوره. تنګې کوڅې ګوره او تنګ تنګ مکانونه ګوره. چرته ځایېږي د دې ښار په رویه کې غزل. چرته ځایېږي د دې ښار په رویه کې غزل. او تنقیدي اړخ زما لپاره نه ښایي. ولې زه هغه ځای ته لا نه یم رسېدلی چې د چا د کتاب تنقیدي اړخ بیان کړم یا دا اړخ راواخلم. دا د ده عجزي ده، دا یې خاکساري ده او د ده ښایست او هنر چې دی هغه د ده عجزي وقت، بلکې د ده د شاعري عمر د عجزي سیره د عمر سره برابر. ډېره مننه شهزاد صاحب. له تنقیده پاکه شاعري ده، بې ځایه نیوکې نسو کولی. خو تنقید هم داسې بد کار نه ګڼو. تنقید لپاره د تعمیر، تنقید دپاره د تخریب نه. دپاره د تعمیر، دپاره د تعمیر، دپاره د تخریب نه. فقط دا به ووایو چې په املا کې څه نه څه مشکلات شته. زه پر راځم دا فکره پوره کړم شهزاد صاحب. زه پوه یم چې تا هم پر املا باندې نیوکه خامخا لري. زه پوه یم. د چاپېدو پر مهال حافظ رحمت الله نیازی باقاعده ناست دی. بیا به ولې دومره توپیر وي؟ پښتو املا په کار ده چې یوه املا وي. موږ په ټولنه کې د پښتو لیکلو، ویلو، لوستلو مخکښان او استادان یو. د شهزاد صاحب و دې خبره ته پام را اړوم. موږ لیکوالان، ادیبان، شاعران په ټولنه کې د پښتو لیکلو، ویلو او لوستلو مخکښان او استادان یو. که موږ هم په خپل املا یا پښتو په کار دی. ګوره زه بیا کوچنی مثال درکړم چې د عزیزي سیرت صاحب په کتاب کې زه پښتو وایم، یو شکل یې دی چې د شهزاد صاحب په کتاب کې یا د ده په کلام کې پښتو وینم یا یې ګورم، د هغې بیا بل شکل یې. ما ته خامخا سوال پیدا کېږي چې پښتو خو به نو یوه پښتو وه، دا توپیر ولې را روان دی، دا فرق ولې را روان دی. زما یو وخت ډېره بخښه دي شهزاد صاحب ستا په اجازه، په مسجد کې ملا صاحب و بچانو ته حروف تیجي یو ډول ویله. سکول ته چې به هغه بچان ګنټه بعد را ورسېدو د سبقه بعد، بیا به ټیچر هغه حروف تیجي په بل ډول ورته ویل. کشنیانو ته سوال پیدا سو، ول موږ ته خو مولوي صاحب په مسجد کې حروف تیجي درته رانه ویله، ماستر جي چې یو ډول راته وایه، مولوي صاحب یې بل ډول راته وایي. دا حروف تیجي کې نو ولې فرق را روان دي؟ شکلونه خو هغه دي، ډولونه خو هغه دي. په ویلو یا په هغه چیش ورته وایي، هغه سونډ ورته وایي. په اواز کې ولې فرق دی؟ په کار خو دا په ویلو کې فرق نه وایي. شکلونه خو هلته هم هغه شکلونه دي، دلته په سکول کې هم هغه شکلونه دي. په اواز کې ولې فرق دی؟
استاد تم سوال پیدا سو، مولوي صاحب تم سوال پیدا سو. نو دا خبره د ما څه په دې اوږده سوله چې پښتو په کار دی، چې ګوره پښتو خدای شهزاد صاحب ناسي په 1990 او په 1992 کې باقاعده په کوټه کې پر دې باندې کانفرنس وسلو، پښتو یوه پښتو سوه، د پښتو دود، د پښتو لیک، دا شیان ګرده باقاعده د دې پرېکړه وسوله چې دغه بې شکلي، دغه بې اندازې، دغه بې لیکلي وي. اوږده یې به دغه وي. په پښتو کې اووه یګانې دي، اووه سره یګانې ورکړي دي، د هر یوې خپل خپل ځای کارول دي، پر خپل خپل ځای باندې یې ښول او راوستل دي. دلته بله خبره هم زما مخته راغله، رنګونه د ښکلا چې کله ما ویل، ما له یو لفظ زه به دا ووایم چې توری مخته راغلی، هغه توری لیکلی و په اردو کې، خو موږ کوشش ورته وایو، کوشش. دا دوه شنه چې دا کوشش لري، د دې درې سره نکتې چې کومې دي دا لوړې راځي. د عزیزي صاحب په کتاب کې بیا له ما ورک سو چې چیرې لیکلي وو، د یو چا په مقدمه کې و دا لفظ، هغه لفظ یې کوشش لا هم نه و لیکلی، هغه یې کوشش کښلی و. کوشش یو ټکی لوړ یو لاندې، په یو شین کې یو ټکی لوړ یو لاندې په بل شین کې، نو دا کوشش دی، دا کوشش نه دی. موږ په کار دی چې ګر سره هر چا چې دغه مقدمه لیکلې وه یا دغه لیک باندې کړی وو، دا یې د کوشش پر ځای باندې خپل د پښتو ټکی کارولی وای، هلې ځلې. کوشش زموږ لفظ نه دی، هلې ځلې دغه یې لیکلی وای، فرق نه لري. موږ د پښتو لمن په پراخه کړې ده، کوشش به یې لیکي، کوشش به یې نه لیکي. دا که حافظ رحمت نیازی دلته کمپوزر دی ناست دی، که عزیزي په خپله بیا د دې کتنه کړې ده، دغه څه نیوکې ما رایستلې وې د تنقید په تور، هغه تنقید خو نه دی، ما په سر کې وویلې چې ما ول شعر و شاعري و انداز چې کوم دی، دا د تنقید دغه نه درلوده. دغه ته راځم چې اخرنۍ الفاظو ته راځم، په دومره لږ خبرو خو مې تنده ماته نه سوه، ولې عزیزي سیرت یو داسې بهیز ټولنې ته ورکړئ چې په ورځو پر وږغېږو لږ دي، خو که څوک ستړي سوي وي یا دیخ سوي وي، بخښه ځینې غواړو. د دغه کتاب د پای یو څلوریزه ده، زه بیا ستاسو په درانه خدمت کې وړاندې کړم. دا څلوریزه یې څه داسې لیکلې ده، د څلوریزې انداز بیا د شعر په ویلو کې د ټولې شاعري څخه یو جلا غلري اواز لري، چې حوصله یې نوی بلنده، چې حوصله یې نوی بلنده، هغه حساب دی بهر له ژونده، چې حوصله یې نوی بلنده، هغه حساب دی بهر له ژونده. ایشند لمر ته ورت لکه ریګ دی، ایشند لمر ته ورت لکه ریګ دی، د سیند په غاړه بمري پتنده، ایشند لمر ته ورت لکه ریګ دی، د سیند په غاړه بمري پتنده، د سیند په غاړه بمري پتنده. د عزیزي صاحب یو بل شعر دی، زه بیا ستی په درانه خدمت کې په ترنم سره ډالۍ کوم، د ماښام د لمانځه وخت هم دی. اذانونه خو اذان کلام لا سلام بابا ول زما اذان دغه ویده انګریز را بیش کړ، خپل کلام ته اذان ول زما اذان دغه ویده انګریز را بیش کړ، پښتانه له خوبه نو سره بیدار اذان دغه. په بل شعر کې بیا سلام بابا وایي زه عبدالسلام په تاسو باندې ګرم یم، ملامت یم، زه عبدالسلام په تاسو باندې ګرم یم، چې کاوی په لنګو میږو کې اذان ما په لنګو میږو کې چې اذان وکړي هغه نه اورېدل کېږي، ولې هغه میږو وري پر لګډ وي،
اوازونه یې زیات وي هغه اذان چې دی هغه زه عبدالسلام په تاسو باندې ګرم یم چې کاوی په لونګو میږو کې اذان ما رضا شدا جنا بیر سهار ډیره ستا اجازه ده ارشاد ستاسو اجازه ده؟ ترنم حیران بند کړم داسې یم زه واه حیران بند کړم داسې یم زه په لپای کې به در وړم آخر زړه په لپای کې به در وړم آخر زړه چې زور پسې ورک یم لکه باد واه واه چې زور پسې ورک یم لکه باد هغسې هغه غوټۍ هغه ګلابي هغه غوټۍ هغه ګلابي په لپای کې به در وړم آخر زړه په یوه دوه کې ولاړ یم لکه لمر فیوه په یو دوه کې ولاړ یم لکه لمر واه که د مینه تېرېږي ستا له وره که د مینه تېرېږي ستا له وره په لپای کې به در وړم آخر زړه حساب کړه خوږه یاره ته چې ځې حساب کړه خوږه یاره ته چې ځې لننه پس زما احساسات مړه لننه پس زما احساسات مړه هر یار باندې کړم داسې یم زه که زه وای زه به وم دره که زه وای زه به وم وره باندې پروت که زه وای زه به وم وره باندې پروت هوا څنګه تېرېږي ستا له پله هوا څنګه تېرېږي ستا له پله هر یان به دې کړم داسې یم زه په لپای کې به در وړم آخر زړه په لپای کې به در وړم آخر زړه په لپای کې به در وړم آخر زړه چې یو وار شاعر سي او بیا فنکار سي او بیا ترنم سي بیا کلام انتخاب سي نه نو شایست یې یو په دوه نه یو په څو سي محمد رضا شیدا د دا خاورې د دا وطن د دا کام او
ستونزې سته، ماندګیانې سته، نظراندازیانې سته. خو زه په دعوه سره وایم د نن نظر اندازه، د نن مانده، د نن اواز دا د سبا معتبر حواله ده، او وخت به بیا دا فیصله کوي چې د دې خاورې، د دې قام، د دې ژبې شعور او ژوندی ساتل په هغې کې کار او کردار د چا و. رضا شیدا هم د هغې قافلې ستوری، د نن زیری، د سبا ستوری، او د نن ځلانده به داسې بله شمه چې زما سره الفاظ ما سات نه راکوي. او بیا چې ته د عزیزي سیرت په شعري ټولګه د ده په فن، د ده په شخصیت، د ده پر کتاب اړخیز په هر حواله کومو نقطو ته، کومو ځایو ته، کوم یو شعر ته په کوم انداز ولاړی، ما ته ګسر خبره پاته نه سوله. خو د دې باوجود زه وایم چې ما ویلې په پښتو ادبي شاعري کې زموږ په پښتني ادب کې موږ درې مکتب فکر لرو. یو مکتب فکر چې دی هغه د خوشحال خټک دی، دویم چې دی هغه د رحمان بابا دی، درهم چې دی هغه د حمید بابا دی. یعنی چې د دا درو مکتبو چې څوک داخلیږي، قلم ته لاس کوي، نثر یا غزل لیکي، خامخا دا درې چوکاټونه دي چې دی د کوم چوکاټ ځان حصه جوړوي. خوشحال د مزاحمت، د مزاحمتي ادب او شاعري د توري او د قلم خاوند و، او دریم خطاب یې لمر و. رحمان بابا د تصوف د انسانیت او دته شاعر انسانیت ویل سوی دی. که ستاسو څوک پوښتنه وکړي چې په پښتو ادب کې کم درې مکتبه دي، کم تاټ اپ سکولز، د خوشحال، د رحمان، د حمید دی. او چې شاعر کیږي خامخا به په دغه یوه چوکاټ کې دی قدم وږدي، بیا به دی قلم اخلي. نو هغه د مزاحمتي ادب و خوشحال بابا. رحمان بابا ته موږ خو بابا وایو، خطاب یې شاعر انسانیت. او حمید بابا چې دی دا د نازک خیال شاعري سمبول دی. او د حمید بابا جانشینه سلسله چې را روانه وه چې د ګردو ګران شاعر دی په پښتو کې چې نه ویل کېږي، هغه کاظم خان شیدا دی. او د کاظم خان شیدا زه په دې وایم چې دا خبره عزیزي سیرت زموږ د پښین دی، زه د پښینه سره تړمه چې هغه درهم مکتب در پښینه پورې په کم انداز راغلی دی چې زموږ د دغه چرمیان خان منترزی د پیر محمد کاکړ، د کاظم خان شیدا او د حمید بابا خیال په مخه وړی دی چې نازک خیاله دی. اوس پاته سوه خبره ماته د عزیزي سیرت په فن، د ده پر عنوان، د ده په موضوعات، لکه څنګه چې شیدا وویله د لغاتو خبر یې وکړه. لغات په معنی کې چې مطلب په شعر کې باید چې هغه ژبه راشي کوم چې زما د ویلو ژبه وي، زموږ د تکرار هغه ژبه وي، د شعر ژبه یا د نثر ژبه باید چې هغه وي. دا زه نه وایم، دا شیدا نه وایي، دا باندې ادب پوهان پر دې پخه لیکه کښلېده نه چې ستا عامه ژبه چې کومه ده. اوس مشکل لغات کارول و ښایستګي ده د چا دپاره؟ د شاعر دپاره. لیکن چې وایي یې هغه به پر کوم ځای پرېږدي، هغه یې معنا ته ولاړ سي، مفهوم ته ولاړ سي، کې تسلسل ته ولاړ سي. دا نقطه شیدا صاحب په ډېره باریکي رانیولې وه. زه دا خبره کوم چې د عزیزي سیرت د شاعري انفرادیت دغه دی، د ده منفرده لهجه دغه ده چې د ده د عام روایاتو څخه بغاوت کړی دی. ټاکل سوي کومې لارې چې دي
جوړې سوي کومې ډانچې چې دي غالب چې ورته وایي د هغه ډانچو څخه د هغه غالبو څخه د هغه لارو څخه ځان ته په جلا په منفرد انداز روان دی. یو خبره دغه کېږي چې شعر او شاعري الهامي ده، God gifted. د نن ریاضت، د نن مطالعې، د نن تحقیق، د نن ریسرچ دغه خبره کوي چې God gifted پر د دنیا داسې انسان نشته د رضا شه داسې واقع تر ما مانده پورې دا ګرده God gifted دي. لیکن په دې کې ایکسټرا بیوټي چې شته، زه ګوره زما په خپل ځان کې زه د هر چا ته وایم په هر وجود کې ځان ته یو رڼا پرته ده، په هر وجود کې یو سبا پرته ده. د جهان سبا ویني، د جهان رڼا ویني، د ځان رڼا نه ویني. دا یو عجیب فلسفه ده. داسې انسان نشته چې هغه د God gifted نه وي. ستا وجود چې کوم دی، ستا د وجود احتیاج چې کومه ده نه، ستا ویاړ افتخار دغه دی چې ته God gifted دی. موږ دا وایو کله حکیم ساکن د داپشین یو شاعر دی، هغه او د ده په شاعري کې چې زه وینم دی وایي دا الهامي او God gifted سره سره شعر چې د شاعري چې ده هغه ریاضت غواړي، هغه مشق غواړي. او مشق و ریاضت چې غواړي؟ کتاب غواړي. کتاب د چا ته غواړي؟ د ادیبانو د لیکوالانو ته غواړي. اوس خو شاعر مخکې د شاعري یا د شعر ډیفینیشن او تعریف بیل وو، او اوس هم په نننۍ دنیا کې که د انګریزي ادب دی، که د عربي ادب دی، که د فارسي ادب دی، که د اردو دی، که د پښتو دی، که د غزلي ډیفینیشن د چا څخه وپوښتې ډیفینیشن یې هغه دی. لیکن اوس زه دا وایم چې په شعر کې، په غزل کې شاعر او تخلیقکار یو دومره ریاضت وکړي چې غزل عمراني هم کله، ساینسي هم کله، ادبي هم کله لمن ور پراخه کا. اوس فکري شاعري هم په دې کې کېږي، نظریاتي فکري هم په دې کې کېږي، رومانس هم په دې کې دی، قلبي روحاني وارداتونه هم په دې کې دي، سپوږمۍ هم په دې کې راخېږي، لمر هم په دې کې راخېږي، ستوري هم په دې کې ځلیږي. دا رنګونه د ښکلا چې دي لکه ما چې درته وویل چې یو کائناتي رنګ یې ورکړی دی، او کائناتي رنګ دا دی نه چې خیال د عزیزي سیرت دی، درد ستا دی. تاسو لیدلی دي په ژوند کې، زه یو څه در وښیم، په یو اخبار کې، په یو کتاب کې درسته غزل وي یا 100 غزلې وي، په 100 غزو کې ته یې نه غواړې په غزل ته ټیک مارک کړې، یا په یو غزل کې نه شعرونه دي ته نه غواړې یو شعر ته ټیک مارک کړې. دا کوم وخت چې ته ټیک مارک کوې دا نشه ته ځان ته متوجه سې چې وایي زه دا څه کوم، په دې کوې چې دا ستا د ذهن، ستا د فکر د اظهار ترجمان دا شعر دی، ستا ویل دی، تا به دې ته شعر نه کوي، ستا قلبي واردات، ستا روحاني واردات، ستا فکري واردات او ستا هغه احساس چې دی تا وړاندې کولی نسلو، هغه شی دغه شاعر دغه کوي، ستا ویل یې کړي دي. نو شاعر چې دی هغه د معاشرې د ټولنې ترجمان دی، د قام سترګې وي، د ماضي تاریخ وي، د روانې زمانې امکانات وي، د ده په شعر کې تاریخ هم ژوندی وي، انساني نفسیات ژوندي وي، قلبي وارداتونه ژوندي وي، رنګونه ژوندي وي. لکه کائنات دا تاسو دغه کتاب واقعي ښکلا د رنګونه د ښکلا په دې کې به د زما خبرې ته بې معنا ښکاره شي. په دې زما د خبرو څخه زیات خیال په دې کې راغلی دی. په دې کې داسې اوس ما کله تلمیات چې درته وویل، په دې کې تلمي اوس راغله کله کچکول د بالول، زه یې کیسه نه درته کوم، بالول کچکول په نړۍ کې په دنیا کې یو سمبولیک هغه دغه ده نه، تلمي ده نه. نو د ده شعر تراکیب هم لري، تشبیهات هم لري،
استعارې هم لري تاسو به وایئ چې دا خوار شاعر لري لیکن دی یې په نوي انداز کې لري دی یې په جلا پیمانه کې لري په دې وجه د ده شعر چې دی و ځان ته انفرادیت هم لري او زه د خپله جانبه دا وایم چې زموږ په ځوان نسل کې چې کوم زموږ باد را روان دی په هغه ځوان کهول کې د عزیزي سیرت شعر چې دی نه صرف دا چې سند لري بلکې انفرادیت لري منفرد انداز یې دی جلا سټایل یې دی ستا زړه وړي نه ستا زړه در سره تخنیي هم بلکې د ده هر شعر چې دی هغه تا له ځانه سره وړي اوس که ستاسو یو داسې سوال زما په ذهن کې ډېر و څه و نه وخت هم داسې ناوخته دی نه چې دومره استمنام زموږ د نسته نه هغه وخت هم اوس که ستاسو یو سوال د عزیزي سیرت په حواله جوړېږي ګرڅه د ادب په حواله جوړېږي یا بل داسې سوال جوړېږي چې څومره علم دی دغه علم مطابق به رضا شهدا او زه شهزاد ستاسو د سوالو جواب درکړم